ګرانو کتونکو السلام علیکم. زما لخوا غټ اختر تاسو ټولو ته ډیر مبارک شه. د لر او بر ټولو پښتنو ته، ټولو مسافرو ته، ټولو افغانانو ته زما لخوا الله دې زموږ د ټولو مسلمانانو د ټولو قرباني قبوله کړي. مینوالو، زه پرون لایو راتلم، خو پرون تاسو ته پته ده پاکستان کې د بله هم کومه ضروري ده دا خبره چې تاسو ته پته ولګي که نه، ځکه چې ډېر خلک خبرې کوي څوک څه وایي، نو زه نه غواړم چې تاسو په تیاره کې لکه تیاره داسې چې څوک وایي دی خپل رور معاف کو. زه بار هر وخت هر ټایم چې زه لایو راځم نو زه دا خبره کوم چې دا دروغ دی، دا خلک په ما پسې ډرامې جوړوي. زه پښتنه یم، پښتانه کله هم د خپلې ژبې نه اوړي. انشاءالله تر مرګه پورې به زه د دې خبرې نه اوړم. ما نه دی معاف کړی مجرم، اوس هم په جیل کې دی. یو کوټ چې کوم دی د هغوی ضمانت چې کوم دی هغې کینسل کو، د یو کوټ نه کینسل شو. اوس دې نه بعد به بیا های کورټ ته ځو. د های کورټ ته زموږ خبره تلې ده او زه کوشش دا کوم چې عبرتناکه سزا دته میلاو شي چې آینده له څوک هم داسې حرکت ونه کړي. او بله خبره دا زه کوم چې دا زه غواړم چې زه تاسو ټولو ته ووایم او بار دا وایم چې نن زه د خپل مور، د خویندو، ورونو، د دوی ټولو د رشتې نه انکار کوم او د هغه ورځې نه انکار کوم په کومه ورځ چې دوی ما سره دغه زیاتې کړی دی. نو بس زه دا وایم چې زه د هغوی دپاره مړه شوم، هغې دپاره نازیه مړه ده او زما دغه بچي مې دی، خاوند مې دی او تاسو عوام زما ورونه هم یې. مننه، الله دې ستاسو عزت وکړي. تاسو ټول پښتانه خلک یې، د هر چا میاندې، د هر چا ورونه به زما د ورونو په شان نمک حرامه نه وي. دا ټول داسې نه وي، دا یو نیم پکې داسې زما د دې په شان نمک حرامه خیږي. او زه په تاسو پښتنو باندې فخر کوم. هر وخت زه دا وایم ماله بر الله عزت راکړی دی او تاسو ماله عزت راکړی، ځکه نن نازیه اقبال یم نو ستاسو د مینې په وجه یم. تاسو ماته ډېر عزت راکړی دی. د هر ملک په هر ګوټ کې چې پښتانه دي که افغانان دي نو ماته ډېر په دروند نظر کتلی دی. الله دې ستاسو عزت وکړي. مننه. او انشاءالله زه به هم کوشش کوم چې خپله پښتو د دنیا هر ګوټ ته ورسوم. بس څوک چې غلط کمنټس کوي نو زما داسې مینوال شته چې هغوی ورله جواب ورکوي زما د طرف نه، ما ته هیڅ ضرورت نشته. وعلیکم السلام. مننه. ما خو تاسو ته ووایي چې پلار خو مې وفات شوی دی، الله دې وبخي. او دا یو تپوس کوي یو ورور چې ستا مور پلار تا سره خفه دي که نه. نو زما مور خو په دې 5-6 میاشتو کې اوسه پورې ما ته یو ټلیفون هم نه دی کړی او هغوی چې په کم کور کې اوسېږي دغه کور هم ورله ما اخیستی دی. او زما 2 ورونه چې کم دي نو هغوی له د موبایلونو دکان ما کولاو کړی دی، موبایل ریپیرینګ کوي. او دغه ورور چې و نو دا ما سره و، ملازم و او ما به ورله د میاشتې تنخوا ورکوله، پیسې به مې ورکولې. نو د هغوی چې څه دي بره د الله او زما په وجه دي، نو زه به څنګه د هغوی نه پیسې اخلم او پیسې به ښه کوم او د خپلو بچو عزت ته به زه نه ګورم، خپلې پښتو ته به زه نه ګورم. هغوی سره دومره پیسې نشته چې ما له راکړي او یا ما ته ووایي یا زه دا خبره ومنم ورسره چې یاره صحیح ده. نو دا ټول خلک دا دروغ وایي چې نازیه اقبال پیسې واخیستې او خپل رور یې معاف کړو. دا زه دوی ته دا وایم چې مهرباني وکړئ، د دې خبرو نه هیڅ نه جوړېږي. خپل آخرت ته ځان ته خبرې مه زیاتوئ. ګناه ده چې څوک د کومې خبرې نه خبر نه وي او هغوی پسې خبرې جوړوي، نو دا ښه خبره نه ده. دا یو ورور وایي چې غلط کمنټ والا به خور او مور نه لري. نو بس دا د هر چا خپل سوچ دی.
د چا سوچ چې کوم ځای پورې کار کوي نو هغوی هماغومره خبره کوي، هماغه شان کمنټس کوي، د دوی سوچ به هم دغه ځای پورې کار کوي. زه هېڅ نه وایم، دوی یوازې ما ته نه ډېرو ښو خلکو ته داسې غلط کمنټسونه کوي. زمونږ د ملک باچایان هم نه دي پرېښي، نو زه خو لا سینګره یم. مننه مینهوالو، ما خو وی چې زه تاسو سره اختر مبارکي وکړم. مننه د سعودي عرب پښتنو ته، ټولو مسافرو ته زه د اختر مبارکي ډېره ویم، او ما ته پته ده مسافري ډېره سخته ده. وعلیکم السلام، مننه ستاسو د ټولو. مننه چې ستاسو د ټولو. مینهوالو، زما یو غزل دی او هغه ستاسو ډېر زیات خوښ دی او ډېر ښایسته غزل دی. هغه زما ریلیز کېدو والا دی او ضرور هغه وګورئ. د هغې تصویر ما شیر کړی دی، بې له تا ژوند، نو دا ضرور وګورئ. امید لرم چې ستاسو به ډېر زیات خوښ شي. مننه، ستاسو اختر مبارک شه. ستاسو د ټولو څوک چې دا کمنټس کوي او راته لیکي چې اختر دې مبارک شه، مننه ستاسو د ټولو زما لخوا ډېر اختر مبارک شه. لا یو ورور لیکي چې ته هماغه مخکینی نازیه اقبال یې که نه. ولې زه بدله شوې یم، هماغه نازیه اقبال یم چې ستاسو په مخ کې وړه را لویه شوم. دا یو لیکي چې خیر دی خپل رور معاف که، نو دته به زه دا ووایم که چېرې ستا د لور سره داسې شوی وي نو بیا به تاسو معاف کړی و هغه. دا خو زه هر چا ته یم، بعضې یو نیم بنده راته ووایي خیر دی معاف وکړه، نو زه ورنه دا سوال کوم چې که چېرې ستا سره داسې شوی وي نو کیدای شي چې هغوی جیل له هم نه وی ورکړی. زموږ پښتانه خو په هغه ټایم باندې د هغوی فیصله کوي او په هغه ټایم یې وجني. ما د خپلې مور په وجه باندې دته هېڅ هم ونه وی، ما وی چې زما مور به زما په خوله یقین نه کوي، او هماغه شانتې وشوه چې هغې زما په خوله یقین ونه کړو، په قرآن پاک باندې هم یقین ونه کړو چې ما ورته قسم کوو چې ما په خپلو سترګو وکتل. اوسه پورې هغه نه یقین کوي او نه ما ته یو ټلیفون کوي، نو زه یې څنګه معاف کړم؟ او په هغه ټایم هم ما د ده سره هر څه کولی شو، خو ما ته پته وه چې زما مور به بیا زما په خوله یقین نه کوي، ما پسې به نورې خبرې جوړوي. مننه چې تاسو ما ته دعا کړې ده، خدای دې تاسو ته هم ډېر عمر درکړي. مننه مینهوالو، زه لایف راغلم د اختر د مبارکۍ دپاره چې تاسو ټولو سره د اختر مبارکي وکړم. انشاءالله
ډېر زر به بیا لایو راځم، تاسو سره به خبرې وکړم. هغې پورې د خپل ځان ډېر خیال ساتئ. په لوی الله مو سپارم. د الله په امان. السلام علیکم.